الرحمن الرحیم سورہ ماعون موضوع سورت دین پا دو مانو دے یو اسلام بل روز جزا اللہ تعالیٰ فرمائے اعتقادی منکران دے دین و دے روز آخرت خود پی جنے کافران طول نہ دا دین اسلام منی نہ روز آخرت منی خو اللہ تعالیٰ وی عملی منکران دے قتلی سشے عملی منکران سی جماعتون تو ہم راضی منزنا ہم کئی عرص کئی بیا ہم عملا منکر دی ہم دے دین نا ہم دے روز آخرت نا وائلیشن کئی ارائیت اللذی آیا تالی دل دیا کسو کذب بالدین چی تکذیب کئی بالدین دروز جزا عملا دروز جزا عملا فذالک اللذی دا اغکز دے یدعو الیتیم دغا یدعو خبر چی یتیم سرکی یا مظلوم سر سپیرہ خبر دو شخ دا دی خوبا سا دیتا وی دغا یدعو دا اغکز دے یدعو الیتیم چی دے دکی ورکی رٹن کئی یا ترٹن کئی دی یتیم ولا يحض ترغب نور کئی نزان لا نبلا علا تغام المسکین پت فیٹ کوڑا دا مسکین بانے اور ٹھیک تدا کار خو نہ کئی منزنا خو ډیر کئی فویل للمصلین حلاکت دے مزگزار و آغا دا پارا ونقن صلاتهم چی دی دخل مزد حکمت و فلسفین ساہون بے خبر دی اللذین دا کسانیم یراؤنا چی دی زان خی شواب کئی وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ حالانکہ دا ایثار و دا قربانین دا سے خالی دا احسان دا سے خالی دی وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ چی منکی دا معمولی استعمال شیونا دا دی روادار نہیں چارا دا خط پارا قلم ورکی دا دی روادار نہیں چی چارا دا خط پارا قلم ورکی یو دا آیت چی دے دا شرشات ذکر نے اپلائی کی جتے پا موٹر کی راوستے صحیح رکھا ہاں نکتب بیام شرشات آیت اپلائی کی دا بیا غلط ہے کسنگا صحیح سورہ الحقہ خذوه ان سیدہ مجرم فغلوه لاس والاسد فرو تڑے ثم الجحیم اب بیا جہنم تسولو ننے باسی ثم فی سلسلت بیا غچین کے آیت نمبر 112 بیا پا آغا چین کے زرغوا سبغون زراغن چی داغے میچو داغے کچو داغے اگدوالے او یا گزدے فسلکو آغا چین کی ورنن باسی انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم تاکہ سرتے ہو چی ایمان نساتا اللہ تعالیٰ بانے چلوئے دے نو دا عقیدے خبر دا صحیح دبا دے اعتقاد ہے لوی خبر دارا چی پا خدای بانے آغا شان عقیدہ نساتا چی سنگ خدای غوالی پا خدای آغشان عقیدہ نساتی چسنگا خدای غوال پا خدای عقیدہ مانا دارا چی آبا گارڈ منے آبا لارڈ منے آبا مالک منے آبا خالق منے آبا معبود منے آبا مشکل کشا منے او چی آغا سویری پاغیبا بلیف ساتے چی آغا سویری پاغیبا بلیف ساتے ندع عقیدہ او عمل ولا يحض على طعام المسكين ازان لا یا بل ترغبو تیزن ورکے چی مسکین فیٹ کا نگورا عقیدہ کی ناکار عقیدہ دارا چی پا خدای کما حق کو عقیدہ ہونا ساتے اب پا عمل کی ناکار عمل دارے چی غریب نا ڈوڑای ورنے کی ہے لوگی نا ڈوڑای ورنے کی ہے خبر دین کرال سورت الفجر آیت نمبر 30 فامل انسان اور چی انسان لیزا مبتلا ہو چکل اللہ تسکے پاکرم ہو عزت ولور کی ونغم ہو نعمت ولور کی فیقولن دے وی ربی رب زما اکرم المال عزت را کر دے ریجائز کئی تکبر کئی افتخار کئی ربی اکرمن دانا چل شکر دا پارا کہ شکر گزارا دا پارا سڑے ہوئے مالا خدای اثرہ کئی دا اللہ دیر مہربانی دا الحمدللہ سچے الحمدللہ وینا کے فرق کی صحیح او زمدغه الفاظ دي چې سړی په دې انداز وای عبدالباری ورته خبره کوي ورته مهله خدای ډیر سره کوي دغه چا سفر واساتم ها اوس کدی الحمدلله وایم دا حمد نه دی مهله خدای ذکر دا انداز د معلومیه تکبر کوي صحیح واما اذا مبتلاه فقدر عليه رزقا کله چې الله په ټیسټو کې او رزق براتن کې فیقول رب اهانن نو دی وای او شکایتونه کوي خدای ډیر ذلیل کو کلا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دغا دولت میں درکڑے دا دری جائز کولو ذریعہ کردول دا دیو ناروا دی صحیح چی غربت میں دربانی راوستو دا خدای نا شکوا کول دا دویم ناروا دی دا سنے دا پکار تا زانتا نا گوڑے خدای وی لگ زانتا ہو گوڑے لیکن مونگ چی سڑی دا غور و خوز داوت رکو مونگتا لگ ریوان کیوں گوڑے وائی دا سا پختو کے وائی دا سوائی
نو الله تعالی وایي ما نه خو شکایت کوي چې غربت مې ما راوړ ته خدای ذلیل کړ چې مال مې دله درکړ نو بریتان دې تاوړ نو خدای وایي ته خپل ګریوان کې ګوره ته څه کوې کلا بل لا تکرمون الیتیم ته خو یتیم ته د انسان په نظر ګورې نه ته یتیم ته د انسان اکرام ول نه کوې ولا تحاضون غلا تحامل مسکین اتاسو ترغیب نہ ورکوئی نزان لانا بلا وفیت کورو دی مسکین بالے وتاکلون التراسا اخریتاسو التراسا بغیر حق اخریتاسو دبلچا حق میراث من جملہ دا حقوق سخدے میراث من جملہ دا بلچا دا حق سخدے وسیلچا میراث کے میسکی یتی ولا نور کے دبلچا حق ورد دی وتاکلون التراث خریتاسو التراث حق دبل چا اکلا لمن بے طریقہ طریقے سر اڈشخون پہ نوائی تشخون وائی دا غوی چا خوراک ہوگی صحیح دا غوی چا خوراک بازی زناور دا کہ خوشخون مننا کے بلدقہ سے مغلی دا اس دبائی گئی تریشر کے ورد نوزی اللہ تعالیٰ وی تب پردے حق دا سفر لے کر تریشر خوی کسی جیٹا ورکے اکلا لمن اڈشخون پہ نوے اڈخواخون پہ نوے وتاكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما مال سره محبت دی یا سبحان الله ایمان دې په الله تعالی وی تاسو ته کتلی چې یتیم له چره اکرام ونکو مسکین دی فیډ نکو پردې حق چې وسوسې نو خېټه په ورکه او مال سره محبت هغه د ایمان نه زیات ته